بسم الله الرحمن الرحیم. دا موږ سره د یوزر ډیفاینډ د سټرکچر یو بل اگزامپل دی. فار ایگزامپل موږ ته ریکوایرډ د بورډ لږ صفا کړه، موږ ته ریکوایرډ دی چې موږ د بوک انفارمیشن دا ځان سره سیو کړو، یا مطلب په دغه د بوک په انفارمیشن یا په ډیټا باندې څه منیپولیشن وکړو. اوس چونکې بوک کې موږ سره یو داسې انټیټي داسې پراپرټي ده چې دا په سنګل فیچر یا په سنګل ډیټا نه بیس کیږي، بلکې دغه کې ملټیپل ټایپ ډیټا ده. دلته که تاسو وکړو یو بوک کې موږ سره یو ټایټل وي، د بوک یو آتر وي، د بوک په یو پبلیکیشن ایئر وي، بوک کې نمبر آف پیجز وي، د بوک څه پرایز وي. اوس دا ملټیپل ډیټا که د یوه بوک دپاره زه لیکم که بیا زه سټرکچر جوړ نه کړم هم څه خبره نه ده، خو ممکن دی چې ما سره فار ایگزامپل یو لایبرري منیجمنټ سیسټم دی او په لایبرري منیجمنټ سیسټم کې زه انفارمیشن د ټول بوکس ولا انټرکام کوم انفارمیشن انټرکام ده. نو نارملی چې 1500 بوک وي نو زه به دا سټیټمنټ د 15 شپږ سټیټمنټ 5 له په 500 کې ضرب ورکړه نو څومره شول 2500 لاین به لیکم. بیا کله چې زه انیشلایز کړم هغه دپاره به ځان له بیل، ځکه چې سټیټمنټ چې بدل شي ویریبل بدل شي، اول خو دا چې ویریبل نیمینګ به تا ته ګران شي. ته چې یو بوک ریکارډ ساتې فار ایگزامپل د فرست بوک دپاره نو دلته به ټایټل 1 لیکي، آتر 1 به لیکي، ایر 1 لیکي. نو دا نه صرف ویریبل ډیکلریشن یو پرابلم شولو، د دغو بیا منیجمنټ هم ګران شولو. کله چې تاسو سره پکې ایرر راسي نو چې نمبر آف لاین زیاتېږي پخې ټربل شوټینګ کړل ګراني. صرف دا نه چې ټربل شوټینګ کړل، د دغه انیشلایزیشن هم ګراني. ته یوه سټیټمنټ کې یې نه شي لیکلی ځکه چې لوپ ته یې نه شي اچولی، دا ځان له ویریبل دي. نو هر ټایم به ته څه شی کې دغه له به یو ځان له سټیټمنټ لیکې د انیشلایزیشن والا یا د ډیټا مینټیننس دپاره. نو نارملی د یوه دپاره خو څه خبره نه وي، خو چې کله یې موږ سره زیات شي بیا پرابلم جوړېږي. نو فلیکسیبیلیټي ایډ کړله چې کله هم چې تاسو سره داسې ډیټا وي چې د هغو ډومین نیچر سیم وي، د ډفرنټ ملټیپل ډیټا پراپرټیز یې سیم وي، لکه دا اوس پراپرټي د ټول بوک سیم دي خو ډیټا پکې ډفرنټ ده. نو دغې وجې نه موږ څه وکړلو، دلته موږ یو سکیچ جوړ کړلو، یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ هم جوړ کړلو د بوک په نامه باندې. دغه له ته بوک ریکارډ هم ورکولی شي، ریکارډ کیپینګ هم ورکولی شي، لایبرري هم ورکولی شي، هر شی وله ورکولی شي څرنګه یې ته خوښه یي خپلې مرضۍ. او دغه کې کموالی زیاتوالی هم ته کړی شي، مطلب نیشنل دی انټرنیشنل دی، آی بی این نمبر شته نشته دی، دا ټول شیونه هم پکې لیټس چې په دغه ټایم باندې چې چا له موږ ډیولپمنټ کوو هغه دا ریکوایرمنټ دي چې ما له یو داسې یو سیسټم جوړ کړه چې دا انفارمیشن پکې سیو کېږي. نو موږ څه وکړلو، مین فنکشن له راغلو. په مین فنکشن کې دننه دلته که موږ فار ایگزامپل دا ډیټا ټایپ نه وای جوړ کړی نو دا که دا کوم د 15 شپږ سټیټمنټ دي، د 15 شپږ سټیټمنټ باندې دلته چې څومره نمبر آف ډیټا د سیو کالی هغه نمبر آف ټایم به هم دا ډیکلریشن کړی. نو دلته موږ صرف 1 ډیکلریشن وکړو. دا موږ سره څه شی دی بس دی که تاسو څه یې سره پورته شئ لږ. دلته موږ یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ څه وکړلو، دلته موږ ډیکلریشن وکړلو د یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ چې نامه یې موږ سره څه شی ده بوک. د بوک یو ویریبل موږ جوړ کړلو، هغه ویریبل نه موږ څه نامه ورکړله، هغه له موږ نامه ورکړله B1. اوس په دغه B1 کې چې کله دا B1 موږ جوړ کړلو نو په دغه کې چې څومره د ممبرز دي دا د B1 ممبر جوړ شول اټومیټیک، چې دا ټایټل دی، آتر دی، ایر دی، پیج دی. ما وویل چې دا د B1 ممبر جوړ شول. دا به موږ دلته وکړو چې جوړ شول که نه. ما ولیکلو چې B1. اوس په B1 کې دا ممبر رښتیا ایډ شوي که نه دي ایډ شوي. ما ډاټ اپریټر ووالو، چې ډاټ مې ووالو نو اټومیټیکلي دلته یې ما ته وخل چې دغه کې ته په دغه سنګل ویریبل کې که ته ورسره آتر ولګلو ته پکې څه شی کړی شي. دا یو ویریبل دی چې کریکټر ټایپ ډیټا پکې سټور کولی شي. که پیج د پسې ولیکلو نو ته پکې دغه کې یو انټیجر ټایپ ډیټا، دا یو ګوره اول خو یې دلته نیچر وښلی چې دا څه شی دی، دا ویریبل دی. بیا یې د دغه ټایپ وښلی چې د کوم ټایپ دی، او بیا په دغه باندې کوم لیبل لګېدلی په میموري کې. مطلب B1 بذات خود یو لیبل میموري ده د یوزر ډیفاینډ. د یوزر ډیفاینډ کوم ډیټا ټایپ په دغه کې وي، آتر پکې شته، پیج پکې شته، پرایس پکې شته، ټایټل پکې شته. اوس په دغه کې چې ته ډیټا اچوي نو په دغو شیونو کې په B1 کې ته ډیټا اچولی شي. د دغه انیشلایزیشن چونکې دا پیله دوه چې دي موږ سره کریکټر دي، نو کریکټر نارملی موږ ډایرکټ په اسایمنټ باندې دا موږ له ایرر راکوي. کنې ګوره دلته چېرته وم خوم فار ایگزامپل ما ولیکلو چې B1 ډاټ د آتر مو ولیکلو، او آتر کې ما دلته څه وکړلو، ما یو نامه ولیکله لیټ سي یحیی په سنګل کوډ کې نه په ډبل کوډ کې. دا به زه ختم کړم، زه به څه وکړم، زه به ډبل کوډ ولیکم. فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو، دا ما ختم کړلو. ګوره دلته زه دا یو سم دم پروګرام ما په زور باندې انټینشنلی خراب کړلو. څه یې چې دلته ته انکمپیټیبل اسایمنټ
د کریکټر ولا ته چې شي ته نشي کړی مطلب د کریکټر اپریټر ایکول چې دی دا موږ سره جوړ شوی د نومیریک ډیټا لپاره نارملی تاسو په دغه سیکنډ سیمسټر کې موږ سره یو چپټر دی تاسو خو چونکې آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ صرف کلاس او آبجیکټ نامه مو اورېدلې وه دا نه پورته بېرته نه یې تلي په دغه کې موږ کمپیټیبل کوو دا بلټ ان آپریشن د یوزر ډیفاین دپاره دلته خو کار نه کي که نه موږ سره یو چپټر دی تاسو په دغه آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ کې اپریټر اوورلوډینګ ورته یایي اپریټر اوورلوډینګ موږ څه شي ته یایو کله چې کوم اپریټر فنکشنلیټي د بلټ ان ډیټا ټایپ دپاره څرنګه ډیفاین شوې ده دا د یوزر ډیفاین دپاره هم ته ډیفاین کړي یا به زه دغه یو بل اگزامپل درکړم فار ایگزامپل موږ سره دلته پلس یو اپریټر دی دا ځای کې به کمنټ کې ورته ولیکم موږ سره پلس څه شی دی دا یو اپریټر دی که نه مطلب یو سیمبل دی چې سپیش اپریټر څه شي ته یایي یو پروګرامینګ کې یو سیمبل چې دغه پری ډیفاین مینینګ وي دغه پری ډیفاین څه مینینګ دی چې دی موږ سره څه شی کي ایډیشن کی که نه یا سمیشن کی که نه د څه شي سمیشن کی یا ایډیشن کی د نومیریک ویلیو والا اوس که دا ایډیشن یا پلس مو سره د کنکټینیشن دپاره داسې کېږي دلته بېرته کمنټ کې ولیکم چې ما ولیکلو عبدل پلس فار ایگزامپل دا او ما سره ریزلټ څه شی راشي ما سره ریزلټ دا راشي په دغه باندې دا کېږي دا ایرر ورکوي که نه مونږ به دا هم وکړو چې که دا زه وغواړم چې دوه سټرینګ سره په پلس باندې یو کړم څرنګې به یو کړم اوس دا فنکشنلیټي مونږ سره په پروګرامینګ کې بلټین راغلی ده او دغه اپریټر مونږ سره خپل یو فیچرز دي دا ډیفاین شوي که دا فیچر یې زه ریډیفاین کړم دغه ته مونږ اپریټر اوورلوډینګ یایو دلته خو ګوره په دغه ایکل باندې ایرر ویر کړو که نه څله ځکه چې د دغه فنکشنلیټي داسې ډیفاین ده چې کله مونږ سره په لیفټ سایډ باندې یو ویریبل راشي په رایټ سایډ باندې یو میموري یا په هغه میموري کې ډیټا یا ډایرکټ ډیټا دا د لیفټ سایډ ته اساین کېدی شي ډیټا خو سټرینګ نه نیومیریک ډیټا په بعد کې به موږ وکړو دا به موږ سره څه کېږي سټرینګ ټایپ ډیټا به کاپي کېږي پې نو دا به موږ بیا د ایکول اپریټر د سټرینګ ډیټا لپاره کمپیټیبل کړو خو بهرحال فلحال هم نه کړی نو دلته به موږ څه استعمال کړو چونکې دی موږ سره سټرینګ دی نو د سټرینګ دپاره موږ سره څه دی فنکشن دی سټرینګ کاپي یا strcpy نو په دغه ټایټل چې کوم دی په B1 کې چونکې دا موږ سره B1 کې ټایټل وکړه نه په دغه کې څه واچوه دا کورس دا چې کوم نیم دی دا واچوه دا کورس والا د سبجیکټ یا د بوک والا او د دغه چې کوم آتر دی د آتر پکې واچوه ایر دا موږ سره نومیریک ډیټا ده موږ پکې واچوله پیج نومیریک ډیټا موږ پکې واچوله پرایز نومیریک ډیټا ده موږ پکې واچوله دغه نه بعد موږ څه کړو په پرنټیف باندې هم پرنټ کولی شو او په څه شي باندې په سی آوټ هم پرنټ کولی شو فار ایگزامپل دلته ما په سی آوټ کې څه ولیکلو ما ولیکلو چې ټایټل نارملی په سی لینګویج کې چې کوم د پرنټ سټیټمنټ دی په دغه کې به لږ ډیټیل ډېر ورکوي مطلب دا چې که په دغه کې د ډیټیل ور نه کړل اوس ډیټیل موږ دلته څه ور کړی دی چې دا کومه ډیټا ده د ډیټا نیچر هم ورته موږ وښالی دی چې دا سټرینګ ټایپ ډیټا ده که دا نه وي نو تا ته پته نه لګي ویلیو به نه پرنټ کېږي دلته په سی پلس پلس کې دا لږ های لیول کار دی نو په دغه کې موږ سره که دا ویر نه کوو موږ سره به کار کړي ما ولیکلو دا نو بیا مې څه وکړو and مو ولیکلو and مطلب نیو لاین له زه به دا څه کړم دا به زه کمنټ کړم خو چونکې بره ما سره د سټرینګ د سی پلس پلس لایبرري نشته دی زه به اول څه وکړم لایبرري ځکه چې کمپیټیبلیټي ایرر یا مطلب دا چې ان کلیر یا ان ویریفاید د چې کوم لینک دی دا لینک ایرر به پر درومي نو دا لینک ایرر به زه څه کړم دا به زه دو ځنه ختم کړم دا لینکیج ایرر ختم کړو ورسره به څه ولیکم یوز نیم به ولیکم نیم سپیس به ولیکم نیم سپیس نه بعد به زه څه کړم زه به ولیکم std زه به دا پروګرام کمپایل کړم کمپایل مې کړلو کمپایل کې څه ور کړلو دا اپریټر دلته نه لاندې په کور ما غلط ځای کې کړی وو دلته مې څه کړو ریکمپایل کړلو چې ریکمپایل شو اټ مین چې اوس ما سره دا مینینګفل شولو دا صحیح شولو رن مې کړلو چې رن مې کړو تاسو کتای شو دلته څه وکړلو دا یې پرنټ کړلو هغه ټایټل په شي باندې په ساده په سی آوټ سټیټمنټ باندې او د بقیه په پرنټیف باندې پرنټ کړل دلته که تاسو وغواړو خدای د مانځ کې سپیس سره ور کړی ځکه چې دلته مو بیک سلیشن د هر سټیټمنټ په سٹارټ کې لیکلی یا دا ختم کا یا دا بره چې کوم and دی دا ختم کا نو بیا به تاسو سره څه وي دا به سره اوس تړلی راشي مطلب دا به تاسو سره الاین شي دا ځنه ما کمپایل کړ ځکه چې کوډ کې ما چینج وکړلو ری رنې چې کوم نو تاسو اوس کتای شو ما سره چې د کوم انفارمیشن دا اټ مین چې په دغه B1 کې په ټایټل په آتر په ایر په پیج په پرایس کې دا ډیټا سیو شوی و او دا ډیټا موږ سره پرنټ کړله کلیر شوله ده